labbaik ya ramzan labbaik ya ramzan labbaik ya ramzan labbaik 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 ya ramzan a'udhu billahi minash shaitan labbaik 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 ya ramzan labbaik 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 ya ramzan دامیاش در رحمتونو ڈالے دے اسلام لبیک یا رمضان بسم اللہ الرحمن الرحیم زیم زکی الرحمن او ما سره دجی سلام وقتتان بخیر هانیه فهیمی هستم و خوشحال هستم که دوباره در خدمت شما حاضر شدیم و در روز چهارشنبه در لبیک یا رمضان برنامه خوبتان به خدمت شما حاضر شدیم او دې سره چې څنګه هانیه خبرو کنه بریک راغ رانو گدن کی اوڑ کی غند بریک لو بیا چې کاری صاحب چې کم تلاوت کو پاغه ماندی خبر یا طریقہ ہو جائے لبیک یا رمضان لبیک یا رمضان لبیک یا رمضان لبیک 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 یا رمضان لبیک یا رمضان لبیک یا رمضان لبیک یا رمضان لبیک لبیک جی گران گتن کو لبیک یا رمضان یو ضربیات او سو یو ہر کڑی دے خستا زبردست سیٹ پی خبر دے خستا خارنا بدون شک بدون شک قسم که شما خبر دارین لبیک یا رمضان یک برنامه است که هر بار که مدش ظاهر میشم با مهمانای خودان یک احساس دیگه می داشته باشم و هر باری که من اینجا میایم یک احساس بر من دست میاد که من یعنی خوشحال هستم یعنی Definitely. و همچنان و لبیک یا رمضان یک برنامه است که همیشه در رمضان می باشه و جای افسوسی است که در حال خلاص شدن است اما دغه افسوس ماتم ده بله چی بس رو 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 دا پروگرام ختمی گیری گیا ده او دا سمه دا خیری زمان استا سنن دا آخری لبیک یا رمضان پروگرام باید یکمه که قابل افسوس است اما بازم دی ببینیم تا سال دیگه چی میشه تا سال دیگه می باشیم یا نمی باشیم اما تا سال دیگه منتظر باز دوباره لبیک یا رمضان باشین غم مکنن سبا ٹیم دا ستیری که دا یو کال بدا ستیر شکن نه یه باز انتظار باڑوی نه و همچنان لبیک رمضان اقدر امسال زود تیر شد که اصلا فهمیده نشد یا برای من اینقدر خوش تیر شد و همچنان تو زود تیر شد که اصلا فهمیده نشد بسیار بسیار حتما چه دیا جی چی کمی خبریو که آقا سیدی یا دی زیاد تیز یا سر تیر شد بله کاری سیب نمیده بس کو کاری سیب اس دی وقت پا خاص توگا مان دی ولی چی اختر دلگی و رجی پاتی دی دا فطرانی خبری کی جی یاد ہے تا سنو پر لگا گئی کہ گائیڈنس گوارو سر ٹھیک دیجی بسم اللہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید جناب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم حدیث الفاظ دی طہرت للصوم من اللغو والرفث جناب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے دلی دی چی در رمضان المبارک صفائی چی دی اغا صدقۃ الفطر دی رمضان المبارک صفائی چیدہ صفائی اغا صدقۃ الفطر یا فطرانہ منگو پوشتانہ حضرہ و تو فطرانہ وائیو دا زگا چی پورا رمضان کے یا رمضان آخر کے دا ادا کی گی دا اختر وڑو کی اختر موز دا مخ کی مخ کی ادا کی گی او دا واجب دے پا ہر مسلمان ورور باندے دا واجب دے حتی چی پا دا اختر پشپا باندے کہ یو معشوم ہم پیدا شی دا اغا باندے دا واجب دے چی والدین اغا ادا کی فطرانہ ادا کی او د دې فضیلت دومره زیات حدیث په رڼا کې راځي چې انسان دې په رمضان کې چا نه لغو خبره شوی رفس خبره شوی جنگ جګړه شوی وي د روژې مکمل دې کې صفائی دی او قرآن نه ثابت دی وذکر اسم ربه فصلى دې کې دوه شیزونو ته اشاره دی وذکر اسم ربه دې نه مراد ده چې د صدقه فطر فصلى بیا وایي اختر مو زادا کوي وړو کې اختر مو زادا کوي نو دې سره دا د غریبانو خوراک دی او شریعت مطهره کې د دې مختلف د گندم چې دی دو کلو پونے دو کلو وزن کڑے دیں تقریباً 160-150 نن سبا 160 روپے یا 150 روپے پر ہیڈ آو جو دے 260-360 درمیان کے دے کشمش دے کجور دے مشہور دی وہ ہر سڑے با گندم نور کئی جی دیر خرد زکا یہ سڑے صاحبی حصہ دومنا مال مالیت اللہ پا دے بانے فضل کڑے دیں
نو دوی د کشمشو حتی چې د بادامو او مختلف هغه سینو چې کوم ډیر زیات های لیول کې دي خوراک استعمالیږي هغه به هغه لیول کې ورکي کاری سره دلته یو خبره فار ایگزامپل 900 روپیا برابرېږي جی پر ہیڈ 300 لگے جی اور یہ سڑی ہوئی چیز 1000 روپے ور کم بالکل دیکھ اجر دیکھ اس قباحت خود زیادت چیز سمر زیادت اسی اللہ تے دیر خوشالی کی یو مسلمان فقیر بھائی یو جوڑ کپڑے بھی والی تو کپڑے کچھ کم نہیں چھ کم نہیں زیاد زیاد کی اجر زیاد دے جزاک اللہ خیر او دامن تو پکار دے چھ بعد دو کور سربراہ چھ وی اکثر یو سڑے جدا وی شریعت کوئی چھ جدا سڑے ہر سڑے خپل ور کئی کہ یو سڑے والدین سر اسی کی والدین دا خوخ گنی چیز تو ز ادا کم بالکل دا حق ادا کی دی چھ اغه دی ور کوي او انما الاعمال بالنیات بالکل دا اعمال دار مدار سس بنیت ما ہے بالکل او اول خاندان کی چکم غریب دے لا مفلس تے پاغه مان دی فطرانہ کی شریعت ہم دا وای چی وزیل قربا قربا کی اغه خپل خاندان کی اقربا کی راضی چکو یو روڑ دس وی چی خوی بل روڑ دغه کمزوری وی نو دا پاغه سل رحمی او کی اغه دی ور کی اول فطرانہ پاغه اول فطرانہ اغه ور کی چی خپل فیملی کی سوگ نی بیا دی بہاروزی حتی چی لاروی مسافر تو مار کا ور شی دا دی کی اجر زیاد دی جزاک اللہ ډیر ښه ګران غتن کو حدیث پاک نن نن موږ سره چکم دے رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمائی جی زتا ستا یو خبر وکړم رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم زتا ستا یو خبر وکړم چې په اور سوک حرام دی او پچا اور حرام دی واوري هاغه کس چې کوم نرم طبیعت خوش اخلاق وی ملنسار وی او په اسانه رضا کې دو والای جګړه جنگیال نه جګړمار نه هغه هغه باندې هور حرام دی د جهنم ډیره غټه خبره ده اخلاق حضور پاک صلی الله علیه وسلم که خوخ کړه الله تبارک وتعالى قران پاک کې د هغه کم فضیلت بیان کړي دی او هغه کړه دی هغه په خې اخلاق باندې نو چې ما کوم ایتونه ویلې خدای حساب هغه اول سټپ دا و لقد کان لکم فی رسول الله اسوه حسنه ګرارو غدون کو کاری صاحب ډیره بنانا او اوس با یو داس سے انسان وتا سو ګوري چې ډیر مونږه مس کړه ده لیدو نشاک او فواد خان مې مونږ ته نن نات وي ماشاء الله فواد خان نات وي بیا غپ لګو ان شاء الله بسم الله رمضان لبیک یا رمضان لبیک یا رمضان لبیک یا رمضان لبیک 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 د فواد نات حوالے سر سوائی تاسو دغه دوستای عزیز ما چی بگویم د اواز خواندن د آهنگ بگوین اواز فواد جان خود د تاپ است د نات هم همچنان از آوازشان واقعا یک صدای دارن که دیگه ما برشان هیچ لغت ندارم که بگویم واقعا زیاد تشکر فواد جان سلام و احترامات به شما و زکی بای تاسو سلامونه احترامات اور رنبه خود تاسو مبارکی ورکول غواړم ماشاءالله فور کنډکټینګ ا گریټ شو اور الحمدللہ پدی ویار کوم چې مسلمان ما اور پښتانه یو افغانان هم یو ډیر خوشاله منن د دې پروگرام حصے ما اور دوی مبارکی تاسو ته د ایچ ڈی ٹرانسمیشن امر کوم ماشاءالله ایچ ڈی ته شفٹ شو بینګ پارت اف ایویٹی خیبر اټس ا گریټ مومنٹ اف پرائیڈ فور می زمغا فواد جان ډیر په مشکل او ډیر په سخت هم نن راوسته ده او تاسو ټول نن د دعا اغه دې زمغه فواد جان مهرباني فیملی ممبر یو دا اغه ډیر زیات سسٹر د تاسو اغه ډیر زیات سیریس بیمار دي نو دا خسته میاش کې تاسو ټول نه دعا مهرباني نن په خاص سوګمان مل چې فواد مسنګ نشي چرته رمضان کې انی دا ملمانه ټول اوس متعارفه کو فواد ٹھیک شو ها هانی او کې جی ګرانو ګذر کې مخ سره اول چې کم ناسي رائټ هند سایډ ته جی زمونږه ډیر خمر ګره هم ده او په خاص توګه باندې کال کې یو ځل یا دو ځل ضرور موږ سره دی راضی کی دی او اویرنس پر کوي ډاکټر عبدالجمیل صاحب هیلث سپیشلیسټ یونیسف السلام علیکم سر وعلیکم السلام ویلکم ټو دی شو سر تاسو ډیر مهرباني ویلکم ټو دی شو او هغه سره ګرانو غتن کو ناس دی فیشن ډیزاینر دی دی سبا افریدی السلام علیکم سبا څنګه تاسو ښه ټیک ټاک طبیعت هم ښه ده الحمدلله او ګران غدن کو زمګه دریم چې پاکستانی ملما ده اگر اغلې ده زب نامه ده تاسو ته غوږه ما خو غي به هیل هیل سټ ان وایل جی ازغر خان مومن سوشل اکټیویست دی جی او غي ډیر سوشل سپیشلی دی ورځو کې ډیر زیات کار کړي او اس ټول کال کوي bale on left hand side جی موږ چې کل راشو ټول نه اول موږ سره محمد آصف صافی صاحب ناشته جی
محمد آصف صافی صاحب چې ده نو اغي ایکس ڈی جی سٹاف منسٹری آف فائنانس کابل او خیر علی تاسو مننه په خیر اوسه الله خوشاله رہے مننه خیر اوسه او ډیره مننه چې تاسو رااله الله خوشاله رہے او ورسره دې سیټ ته موږ سره ناس سے سٹارټ کې محمد طیب معصوم صاحب ایکس ڈائریکٹر منسٹری آف ماترز اینڈ ڈیسیبلڈ افیئرز ننګرهار السلام علیکم ډیره ډیره مننه زړه خلاص ته توایو چې او الله د زړه نه توایو چې کور ودان بیا راشي بیا راشي بیا راشي مننه سلام های مرم دیگه بیرن شما سلام های خود خدمت شما میکنم خوش آمدین به برنامه ما خوش هستیم شما رو با خود داریم ممنون تشکر بسیار زیاد او فواد خدا سپی جری جی زمون که سپر ستار ده ماشاءالله او ما دا سوری شد آقی دا وجه نکنه دا بیماره دا وجه نه اینی هم ما خود میخواستیم فواد خیلی وقت پیش طلب کنیم در برنامه خود اما فواد جان بنابر مشکلاتی که داشتن و بنابر خواهرشان که چنان مشکلی داشتن از اون نتونستن که به برنامه حاضر شوند اما امروز خوشحال هستیم شما را داریم به برنامه خود جزاک الله اوکی جی گرار گوتو کل مشکل سوالات تی د جمیل سیب اویرنس کمپین چه ده اغا اوریدل ډیر زیاد ضروری دی او په خاص توګه باندې میندې چې څومره دی وخت کور کې ناستې دي هغې ته زه خواست کوم چې دا ډیر په غور واوري چې ډاکټر جمیل وایي تاسو څه ویل غواړي دی وخت سر یو خو پوره دنیا کې 24 نه 30 تاریخ چې کوم دی اپریل دا څه حوالې سره مشهور دی د دې اهمیت څه دی او چې ډېره مهرباني د ای وی ټي خیبر او ستاسو چې تاسو دا مکمل لرا کړ چې زه خپلو وطندارو ته دا خبره ورسوم چې ماشوم کله پیدا شي نو د نورو ډېرو خبرو سره هغه ته د بیمارو نه د بچ کېدو د پاره د توان ضرورت وي صحیح او هغه توان دې ماشوم ته دا حفاظتي ستنې چې موږ ورته ویکسینیشن وایو نو هغه ورکوي ٹھیک شو اوس دا هفته د دې وجې مانځل کیږي چې ماشوم ته دغه حق د یو ورځې د عمر نه د یو کال او درو میاشتو د عمر پورې دنه دنه د دولسو بیمارونو د بچکول د پاره ورکول پکار وی اغا بدقسمتی سره اوس پورې مونږه پورا هدف نه دی حاصل کړی نو دی هفته کې بیا مونږه خپل ټول واکدارانو ته میندو ته او پلارانو ته دا یو یعنی یاد دهانی ورکو یو الرټ وت ورکو چې ګوره تاسو نه ګوره هغه خپل بچوړي پاتې کیږي او هغه ته ګوره هغه چې کوم داغه حق دی هغه ته نه ملاویږي نو که داغه په خوله کې ژبه نشته نو د دې دا مطلب دی چې ګنې تاسو به داغه د دغه حق فکر نه کوئ نو دا هفته د دې لپاره مانځل کیږي چې په دې کې موږ دا ټول داسې شیپ یس هغه ایریاز چې اوس پورې هلته ماشوم له یو ډوز هم نه دی ملاو شوی او هغې حوالې سره ډیفینیټلی د ګورنمنټ به زیات هلته خیال وي دی حوالے سر لگ رہا تو وہی جی زیرو ڈوز دا سیدا چھ دغ علاقے زیادہ تر یا خو مارجنلائزڈ پاپولیشنز دی یا پ ایکویٹی لینس چھ وتو گور ان ایکسیسیبل دی او یا چھ کم دینو داغی د میندو یا د پلارانو یا د سوسائٹی یعنی غلط یعنی سوچ دے چھ اگی وئی چھ گنیرا کی دیش دی ضرورت نی یا لکا داند دی پکار نو آغا ماشومان د پاره یو انیشیټیو واقعي مونږ شروع کړی هغه ته مونږ زیرو ډوز انیشیټیو وایو او د دې د پاره دی چې د ماشوم خو چون کې د زیرو ډوز چې دی د پیدایش سره سم د ستی ډیو کیږي ا دغه حق ته نو که او ته نه ملاویږي نو آغا ایریاز کې مونږ اویرنس زیاتو چې نه تاسو با دی لیټ کوي نه ځکه چې تاسو ک دی وای چې د دوه کالو دی اوس وته حفاظت ستنه لګوم نو هغه کې بیا زمونږ تاوان دی ځکه چې مونږ سره خودونه پیسې نشته چې مونږ اریو عمر ماشوم ته ویکسینیشن وکړو نو داغه د پاره چې کم ټارګټ ایج دی هغه د 1500 میاشتو پورې یا د ډیر زیات چینه د دوه کالو نه کم ماشوم پورې ودا سیریز پوره کول غواړي اوس دې کې زه یو خبره دا کول غواړم د دغه زیرو ډوز په حواله سره بخنه غواړم جی جی پلیز او هغه دا چې ګوره که یو ماشوم ته مثال په تور شری وشي راځي چې داغه حساب کتاب وکړو ګوره یو خو د دو مور دې ماشوم سره په کار کې ګیره شوه د دې په خدمت کې نه نور دوه ماشومان درې ماشومان چې بیرونه پیندون هغه د دې مور د هغه کیر نه او هغه توجه نه محروم شو په دې وخت کې دویمه خبره دا ده چې دا خو ګوره دوه نظر خو کیږي نه دا خو به ګوره شر د خپل ټیم علی
نو دی بیا داسې و کې چې دی دوه ورځې پس بل ډاکټر له بوځي نو هغه لبم پیسې ورکول غواړي نو بیا د هغې نه دوه ورځې پس بل ډاکټر له بوځي نو هغه لبه پیسې ورکول غواړي نو هغه 15 ورځې که چېرې د دې بیماری هغه دورانیه ده نو په هغې کې دی د 100,000 خرچه تقریبا کړي. ښه، درېیمه خبره دا ماشوم چې کله د شری مریض وي نو د ده خوله کې اکثر دانې روغیږي یا د ده اوبه لکه نه تیریږي د ده خوراک رته نه کیږي دی الټی کوي د ده ټوغې وي د ده ډیره تیزه تبه وي نو دا راته ووایا چې دی بیا لکه د لادو بادو پریوځي نو بیا دې دوه میاشتې درې میاشتې ځای له نه راځي. نو د دې ماشوم چې کوم لکه ښه صحت زما په کارو چې دا به زما دپاره سبا که خیرې مټي نو دا کمې مټي دي. خو سر پوره دنیا کې ټول نه زیات لوی سکسسفل پروګرام چې د دې خلاف د شری خلاف شو او د روبیلا خلاف شو هغه ګورنمنټ آف پاکستان کړی دی د بیګسټ اوسه پورې سکسسفل چې کوم دی. نو سیګنیفیکنس د دې کمپین څه دی تاسو ماته ویله د دې خصوصیات څه دي د دې کمپین؟ زه دا ستاسو خبره روچتوم او زه تاسو ته اوس لکه ثابتوم چې دا یو سکسس نه و. دا بیسیکلی زمونږ د ناکامو یو ریسپانس و. ولې ګوره ښه په دې کال کې سل ماشومان ماته ټارګټ کې ملو دي او زه تا ته اوس د اعدادو شمار نه وایم چې پای کې شپېتو ماشومانو ته خپلې حفاظتي ستنې ملاویږي څلوېښتو ته نه ملاویږي نو 40 زمانه پاتې شو بل کال به بیا 40 پاتې کېږي بل کال به بیا 40 پاتې کېږي نو بیا دی ووی چې هر دا خو زمونږ نه مطلب دا دی هر کال کې څلوېښت ماشومان پاتې شو راځه چې 15 کاله پس او زیرو ډوز هم زیاتېږي نو بیا وایي چې راځه چې اوس کمپین وکړو. نو دا کمپین چې دی که نه نو بیسیکلی دا زمونږ د هغه روټین ای پی آی چې کوم ریګولر پروګرام دی د هغې د فلیور د وجې نه مجبورن مونږ ایز اے ریسپانس ورکو ایز اے کیچ اپ. که چېرې مثال په طور زمونږ روټین ای پی آی ټیک وي او مونږ خپل هدف ته صحیح رسېدی شوې نو بیا د دې کمپینونو به اجت نه و. بالکل اجت نه بالکل. خو د ای پی آی زه خو به ډېره مننه ځکه کوم چې په خاص توګه باندې د اویرنس حوالې سره او بیا دې امیونایزیشن روجه د ګرانو کو تونګه د امیونایزیشن والا زیشن چې عدالت نه خطر دا بیګا چین نه ده خلې خیر بیګا م چین ته څنګه پر وای نو دا ډاکټر نه ما نیکوټین کمه ده نو دا سر د ورلد امیونایزیشن چې کومه غه ده کمپین ده دي کی ای پی آی ډیفینیټلی دا لانچ کړی لګیا ده نیشنل امیونایزیشن پالیسی ټومورو او سبا او چې کنن اوبه دې هفته کې دا بالکل لانچ کړی لګیا ده امپورټنس د دې څه ده سر؟ ها ګوره د دې امپورټنس دا دی کنه چې بیا مونږ مطلب داري چې د امیونایزیشن ته هغه امپورټنس اټیچ کو ٹھیک شو او مونږه ټول ته دا خبره په ګوتو کو چې ګوره د دې ماشوم په خپل کې جبه نشتا د دې په لاس کې ټوپک نشتا د دې په جبه کې طاقت نشتا د دې مور پلار کم همت دي نو دې به مونږ داسې پریدو. اوکے عمدلتا عمدلتا دا خبر ساتھی جی یو بریک لگ رہا ہوں کتب کو بیارہ زر لبیک یا رمضان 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 لبیک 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 یا رمضان لبیک یا رمضان لبیک یا رمضان لبیک یا رمضان لبیک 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 این دوستای عزیز برنامه خوب لبیک یا رمضان است با قسمی که خبر دارین مهمانای ما با هم هستن و همچنان پیش از بریک دکتر جمیل با ما خیلی الفاظ خوب میگفتن و خیلی سخنان خوب را گفتن. بریم با ادامه هم از سخنان و سخنانشان را کنتینیو کنیم. بریم انشاءالله. جی جی سر کنتینیو سادی دست خلاق برا او جی نو آقا ما لکه دیزی تا خبر را وستا چی پدې ماشوم باندې د مور پلار پیسې ډېر زیاته لګي پد باندې د نور ماشومانو چې کوم یعنی د خیال ساتلو اغا وخت اغا د اغه ماشومانو لکه حق والی کیږي او دا ماشوم ډېر زیات کمزوري پاتې کیږي نو دا شریخو زمونږ په دې چاپیرچل کې ار یو مور پلار لیدلې دي نو د دې ندی ولې سبق نه لې چیرې که چیرې د دې ټولو دولسو بیمارو خلاف دا چې کوم حفاظتي ستنې دي دا په
مفت باندې په خیراتی بے پیسو په دې اسپیتالونو کې یاد دې محکمه صحت وګړو سره وهل کیږي نو دا دی ولې نه وخی او په دې ماشوم باندې دی رحم ولې نه کوي او دام نه دا ګرانو کتونکو لکه دا چې څو فواګانې دي کنه ډېر رومرز هم شته دی کنه چیرې دی امیونایزیشن کې لا دی ویکسینز کې لا دی پولیو ویکسینز باندې ډېر هغه شی او خلکو یو ډېر غلط رومرز شروع کړي وو کنه نو داسې څه خبر هم نشته دی زمونږ بچی دی ټولو ته شوي دي له خیر سره ټول له خیر سره نو ځکه زه یو خبره کوم که چېرې داسې څه خبره وي کنه نو اخر هغه ستا شک یعنی مطلب داری چې یقین ته بدلیدو کې څونه ټیم تاله پکارو دا خو د تیرو پنځوستو کالو نه داستنې خلک وینو هغه چې کمې ړومبې والې شوې هغه خو زما په شان بوس د شپېتو کال وینو هغه ته خوی څونه شو او زما خو نوشیم دي زما خو کړوسیم دي ښه نو اوس دا راته ووایه چې دا به تا سره نور څه چل کوي یا ما سره نور څه چل کوي اسم نه کوي کیدی شي اخر کې مخکري روزي ګوري دا به وینو جمیل بھائی ویل ڈن ویل سیڈ جی تاسو ته خبره یو کوم جی نور ملمنو سره خو بیا هم گپ شپ لګي خو جمیل صاحب ولې چې د روجې د وجه نه موږ ډېر کم ټایم راکړي او وای چې رورا بس مازیګر نه به پس نه به مې نه ساره نو سر ډېر خسته شاعر هم دی ماشاءالله ډېر خسته شاعری دی دی زه به دینه خاص کوم چې سنا سره ته وای نن ټول دنیا کې دی وخت ای بی ټی خیبر ایچ ڈی باندې سر تاسو ټول ګوري جی سر پلیز او جی ډیره زیاته مهرباني دا چې کم زما شاعری ده نو دا زه د خپل ماشوم ته د خپل بچی ته ډیډیکیټ کوم دا هغه ته زه ډالی کوم ماشاءالله او دا څه په دې شکل د کل ایکو ول ورک انجینیر جی ایکو ول ورک انجینیر او په دې هم پوښتنه تا وګورو تا دا ای وی ټی خیبر چلتا ماشاءالله دا کوم بچی دی ماشاءالله په پی ټی وی کې مشل کال چې کم دینو دغه شان ته تاسو ته تیر کړو او ټینس بوما او بس جوړ کله دا هجو بوک سره یو پروگرام وو شو کیمرا 1 ته کیمرا 1 فوکس بدلتا کله به می کیمرا 2 ته وی او دا چې سوریا مونږ شل کال والی الګ انجینیر سمې کو ورګه ګوري بسم الله سر بسم الله اے ماشوما اے زما ماشوما اے د هر چا ماشوما اے د دنیا ماشوما منم چی تا وڑا جبا کی طاقت نشتا اوستا پا وڑو وڑو لاسونو کی ٹوپک نشتا اوستا مور او پلار کی ہم ہمت نشتا اوز کنڑے ٹھول کی ستاس اہمیت نشتا نو حسقو ستا د حقونو حفاظت پکارو او د ویکسین ستونو بندوبست پکارو او د خوراک سره صحت پکارو نو د مور د غیږی تربیت پکارو خو حیرانیم چې دا دنیا ستا د وړی دنیا نظام نه منی ستا تربیت لا اهتمام نه منی او ستا د حقونو احترام نه منی او د ویکسین ستونو پروګرام نه منی نو اے بچیا اے زما بچیا اے د هر چا بچیا اے د دنیا بچیا راجا راز چستا حتر پزور واخلو تالق وگا غیگ دمور واخلو او ستا خوراک تری نپکور واخلو او دخ صحت واق پہر نور واخلو خو اے واقدارو تاسو بخپل خودے لجواب ورکوے دما شمانو دا حقونو با حساب ورکوے نو دا عاجز دغه یو سوال زکلیوال کبما
چې خپل ماشومان ته حفاظتي ستنه ولګوي. جزاک الله، جزاک الله، ډیر ښه. وره بدی مانی کلیپ جوړی. ڈاکٹر عبدالجمیل ہیلتھ اسپیشلسٹ یونیسیف مونږ سره ناستو جی او تاسو د پاره یو ډیر خستا ڈالے دا زمگا طرف نے اوڑگی گوندی جی او لو نمک بسر تاسو دا محمد ٹیچنگ ہسپتال دارا کبچی سر دا ڈالے بتاس رزی دا محمد ٹیچنگ ہسپتال دا ڈالے دیر مربانی دا دیر پارم او دا وقت دا پارم او دا دی موقع دا پارا چی ما دی خپل و کلیوالو تا وطندارو تا دا خپل پیغام رسو دیر مربانی دیر اس پر لگ دی سیڈ تا جی بالے بالے و قسمی که دوستای عزیز با خبر هستن دی طرف مکه هستن طیب معصوم ششتن و می میخوایم ازشان بپرسم که درباره وظیفه خودان که شما در افغانستان داشتین در ننگرهار بله در ننگرهار وظیفه داشتین بله شما یکمک معلومات بتین وظیفه تان اصل چی بود و شما چی کارا را اصل میکردین یکمک معلومات بتین بلومنی قدم که تاسو تا ستاسو تلویزیون لیدونکو ته خپل سلامونه وړاندې کوو ډیره مننه تاسو نه کوو چې نن موږ ته بلنه راکړله او په دغه پروګرام کې هم د ځان سره کینولو ډیره زیاته مننه زما طیب بھائی خبره شروع کوي خو ما خیال دی چې بریک کیږي لګیا دی که نه نو عصبي اشاره طیب بھائی خبره شروع کوي خو د دې یو خبره د دم لکه زما فوکس آؤٹ دی دې ټایم لکه اکثر خلق دی روجی کی فوکس آؤٹ شی کنا ما تو سم نہ کاری سر لکھا اس ما دا جمیل سے مزتا تا جاو ہم چکن دیر بہت وقت کر دے طیب بھائی ہم چی دے تب ہم چینیز کلی تب ہم چینیز کلی جی پلیز زما وظیفہ پننگرہار کے دا ایتیمانانو او دا مازور افرادو دا دوی مسئولیت ما تال ترا پکار تاسو ته ډېر بهتره معلومات دی چې په افغانستان کې دغه ډېر کلونه انقلاب دی اول ته په افغانستان کې موږ ته ډېر معلول خلک راپاتې دي هغه څوک چې هغې خپل خواږه اندامونه د لاسه ورکړي د چا پخې نه وي د چا لاسونه نه وي د چا سترګې نه وي هغه څوک چې پلار یې شهید شوی وي وباد شوی یتیمانان وي کونډې وي نو د دوی سره به موږ هلته یو تعداد مرستې کولې څه د حکومت لخوا نه څه د خیریه موسسو دخوا نه نو د دغې خلکو د خدمت مسؤلیت هلته ما ته را په غاړه وو او په دې برخه کې به هم خدمت کوو ډېر ښه جي ډېر ښه او ډېر داسې همدغسې زمونږ چې ګوري که مونږ راشو نو فواد جان مونږ سره ناست دی فواد جان نه ورته پوس زو کما فواد جان روجه څنګه تیریږي دا راته ووایه هغه ډیفینیټلي هغه یو ستاسو هغه پین خو دی هغه په خپل ځي که نه خو نور روژه څنګه تیریږي ډېر بهترین الحمدلله ښه تیریږي لګیا دی او دغه بیماری شوې مشکلات چې دا خو ازمایش شوي که نه د الله تعالی له طرفه د ژوند حیصه ده او موږ به ګیو اپ کوو نه موږ دغه ژوند چې کوم دی د الله تعالی امانت دی انسان ته نو د دې حفاظت به کوو خو د شکایت حق انسان سره نشته مونگ با چکم دے صبر بکو و توکل پر اللہ چکم لمن دے بنیسو اور پا دے حال کچھ دمر پریشانے زمان کول کے روان دے بیا ہم ویما بیا ہم شکر دے چھ الحمدللہ بے وسنیو دغه ویما چھ الحمدللہ الحمدللہ شکر سم الحمدللہ چھ بے وسنیو الحمدللہ کاغذ سے و بیماری زمان کور تراغلے دے نو مونگ طول ورطا ولاریو اللہ دے سوک بے وسنی کی خوز بیا ہم ویما چھ په هر حال کې شکر پکار دی بعض انسانان دي هغوی هر وخت په دې شکایتونه وي الله زما رور داسې شو ما نه مخکې لاړو دا کس امریکې ته لاړو ما یو کس سره ناست وم که نه وایي تا ته پته شته وایي د هغې فلانی زوی لاړو امریکې ته ما ویل ښه خبره ده نه نه وایي ښه خبره خو ده وایي موږ شاته پاتې شو دا لا څه خبره شوه نو ما ورته وویل پاکستان نه ښایسته ځای شته دی قسم په خدای که ما ته خو موږ تللي وو امریکې ته واپس هم راغلي وو پټشیوی را پټشیوی نو هر چرته تللي وو ګرځېدلي د دې پرنګې ملک او د افغانستان پرنګې ملک بلکل د دې خبرې جواب به زه په یو شعر ورکړم چې رنګ مې د حیا لري درد مې د وفا لري رنګ مې د حیا لري درد مې د وفا لري کور افغانستان زما
روڑ دے پاکستان زما واہ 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 ڈیر دل تے مہرمان اسی اول تے جانان اسی دل تے مہرمان اسی اول تے دل تے جانان میں بیا بڑی چے بول دل تے مشتا دل تے مشتا مینا مینا یا وجود زکی بھائی توجہ مینا مینا یا وجود شرط چے افغان اسی الحمدللہ نو ما غزوان تو ال مائل زڑگے کم سست چے تے کامیابی وے دا اصل کے زمون لک کمل می دے inferiority complex oh my goodness inferiority complex zan kam tar ganal aw da duniya yo hissa zan na bartar ganal aw da khalak da khana di tas break wali ine pa ma se chal ki gi waqt ek break shuda mirem ek waqfe kota migirem shuma ham baren bar iftari khud kam tayari konen ba ma bashin dobara labbaik ya ramzan labbaik ya ramzan labbaik Labbaik ya Ramzan Labbaik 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 ya Ramzan Ya Ramzan Labbaik ya Ramzan Labbaik ya Ramzan Labbaik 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 لبیک یا رمضان یو ځل بیا تاسو وایو هر کلی زیم زکی رحمان جی او ما سره دا هانیہ فهیمی هانیہ فهیمی سره او ما سره هم زموږ د دې خسته پروګرام چې کوم ډېر کمی ورځې پاتې شو داغه سپانسرز لیست ته جی هانیہ یو تاسو سٹارټ کړئ bale ma shuru mein kanam ke mera jo naam hai style ka jo naam hai jiddat ka ghar ho ya office party ho ya shaadi friends ke saath outing ya koi khaas event फैशन की बात हो या अपनों के साथ बस हील्स बेस्ट है हील्स बिल्कुल हील्स का वो डेरख और नेक्स्ट कम देता हूं तो खत्म की भैया बस आई विल स्टार्ट बिल्कुल बिल्कुल बुर्ज अल खैबर व मॉल व अपार्टमेंट कैन द कैनल रोड पेशावर मौकियत दर व हमचनन बुकिंग इश के فقط 10% است و همچنان پیمنتش 4 years installments and estate92.com سایر اعتبار بله سایر اعتبار .92.com .com فهمیده؟ بله فهمیدن نگم اوکی جی بسم الله و دیگه اش که از پاکول آف فلیورد ملک ملک است لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ دودھ نہیں ہے لیکن وہ غلط سوچتے ہیں پاکول آف فلیورد ملک دودھ ہی ہے اور یہ بہت سارے فلیورڈ میں ہے اور اس لیے دودھ نہ پینے والوں کو لوگوں کی بھی خوش خوش خوشی خوشی سے اس کو اس کا جو ٹیسٹ ہے اس کو مطلب انجوائے صحیح طرح سے کر سکتے ہیں خدا دا دا سو فارسی کی سے گوئی چ پاکولا بله پاکولا پیور ملک دے پیور پاکولا فلیورڈ ملک ہے ایک شیر ہے کہ خالص ہے و ہمچنان کسائی کہ نہ میتونہ نہ شیر خوششان نہ میاد قدر نہ میتونہ مثلا بعضی کسا هستن من خیلی خودم هم شیر قدر دوست ندارم و بعضی کسا هستن نمیتونن خورده بر از اونا هم خیلی خوب است و میتونن شما از اونا و میتونن از لذتش و همچنان از تستش انجوای کنن زما خو پی دیر زیاد پاکی دیر بی حدا می پاکی خو دا پیو یخ پی می پاکی گرم می نیم پاکی اچھلی مجھے بھی اس طرح یخ پی بھی گنا اسم رو جدا اس نورم بورد ها او جامی شیری پاکی واچ ہے سندل والا جامی شیری لا گلاب والا لا اشنا والا لا خس والا جامی شیری پکی واچے دا ډیر زیات خون کوي او ګران ګدرګو جامی شیری هم زمګه مونږ سره سپانسر دی زمګه جی او ګوري تاسو د دې پوره یو کاونټر مونږ سره موجود دی bale جامی شیری وی جی د دې کې ارکیات 100% دی او یو پرسنٹ یو قطره وبم پکې نشته ده هانیا قطره فهمیدې قطره بله بله چرو نه یو نو یو کترا وبم پک انستګرام غدون کو بیا موږ سره دې ملک فیلډز والا هم کاونټر موږ سره دې جی ملک فیلډ هغه پي چې بالکل فل کریم ملک ورته موږ وایو دا ملک فیلډ ده فرام نیچر ټو یو قدرت نه تاسو د پاره روړې دې جی کاونټر جو اتنا کیوټ سه یا مې چاته اس کاونټر کو مې لیا جام आप ले जा सकते हैं ले सकते हैं और मैं इसको अपने बेटे का स्टडी टेबल बना दूं तो ये भी हो सकता है शी इज राइट काउंटर इज वेरी क्यूट जी ग्रानो गदुर को ब्यामंग सरदे नेल्सन पेन्स यही तो रंग है जिंदगी का दशवंत फॉर्म द रंग दे जी सुपीरियर क्वालिटी नेशनल पेन ब्रांड आओ जी देन अलावा क्लाइव क्लाइव मुंग सरदे आग खवातीनो हजरत चिकम पहास्तो गमान दी
شاپنگ لتا غواڑی او اغي تا اغي ودا وئی چیر امنگ دازی تلاڑ شو او دازی سودا او کچ چر تا شوزم ملاویگی بیگز ام ملاویگی اسیسریز ام ملاویگی اغي دا پارا بیسٹ دے کلائیو بیکاز کلائیو کے شوز بھی ہوتے ہیں بیگز بھی ہوتے ہیں اس کے اور اسیسریز بھی ہوتے ہیں خیلی خوب اور اس کو آپ پرشین میں کیسے کہیں گے کہ بیگز بھی ہوتے ہیں شوز بھی اسیسریز بھی مودہ کلائف کے میبینن اور مودہ عزی ہم قسم کے سرزکی گفتن بائک ہم ہستا و ہمچنان چپلی و بوت ہم هست و ہمچنان چیزای دیگه هم هست که شما میتونین از سایتشان و ہمچنان از کلائف دیدن کنین بعد شما میتونین ببینین جزاک اللہ خیر اور مکسر جی عمران خان موجود دی عمران خان صاحب سلام علیکم تبا در نہ کلا نہ رشتے تبا کوکنگ کلا سٹارٹ کیلا خیر صاحب ماشاءاللہ ماشاءاللہ ہانیہ جی سر دا خستا سکار دے کنا نمہ خیال دے چی تاس والتا ورشی خواغی نمہ خیال ازغر بھائی بخیر را لی جی ماستا سو غیبانہ تعرف ہو کو او اس دا دے ماشاءاللہ دا سو موجود دی گریٹ سوشل ایکٹیویس گرانو کتن کسی تاس سوئے ما دا دا سی انسان دے چی دا پورا جوند وقف کڑے دے دا انسانیت خدمت دا پارا بلکہ مونگا تیم سو سو زل ریکویسٹ کڑے دے چاہ سر ویل چیئر نہیں چاہ سر سلی مونگا دیتے ویل دی پخپلا غریب دے او ماشاءاللہ خلق کی دمر مستفید کری دی ازغر پخیر آلے یار مہربانی شکریہ پخیر آلے مہربانی نٹوڑا ناول ہو جیزا ستا سوڑیر دیت مشکوری ما او بیا چکم دے دا اے وی ٹی خیبر چکم منیجمنٹ دے اکم ٹیم دے نوزہ آگو تردیر سے چکم دے حرچ تحسین پیشکو ما چونکہ دا کے پی کے چکم نوجوانان دی کم یوت تے دا غیر پارا چکم دوی کم حالی زلی کئی نوزہ رستاوی نوڑ دی او دا چکم دے درون مقام لدی جزاک اللہ جی خواہ ہانیہ بیار ازوم گا من منو سر گف لگو جی لاخو قسم کے میں فومن حال مدہ پیش عمران جان استم و ای سگمنٹ کے اس یعنی سگمنٹ دے فیوریتم است از لبیک رمضان از کلگیش کدام زیادتر امی بخش زیادتر دوست داشتم به خاطر که اینجا غذا هست و همچنان افطاری رو که میفهمم نزدیک به افطاری است و فقط بوی و لذت از اینا رو که من بینم خیلی خوشم میاد السلام علیکم عمران و علیکم السلام میم کیا بنا رہے ہیں آپ آج میں سیور پلاؤ جوڑوں سیور پلاؤ جی اگر چکن ہاں جی آئی ایم سوری آئی ایم ریلی سوری جی کشمیر کاؤنٹر دے دا جی بھلے کے دی مگلا سیور پلاؤ جوڑو جی ورسرا رنگز اس کے بارے میں تھوڑا سا انفارمیشن دے دے کہ مطلب کس طرح ہے تا بس دم بند دیکھتا ہوں ضرور تیار دیگا نا پتہ ہاں دیکھے ماں ٹوڑا مک کے دا کشمیر بناسپتی آئل میں چولی دی دوس بو گھڑ دوس بو صحیح دا یو کلو ری جی دی ورسرا گرم مسالہ سور مرچے کے لگ مالگا اور ٹیماٹر دا دوڑا میں سرکل ٹول میں سرکل سنگا اوہی ہے شدل وریجے میں واچول مکس را مکس مکل دم میں دم باندے کے خون میرا مطلب یہ ہے کہ یہ تو سیمپل مطلب چاول نہیں ہے سیمپل تو نہیں ہے یہ چکن چاول ہے چکن چاول ہے اور سیور پلاؤ میں چکن ہوگا شامی کباب ہوگا اور چاول ہوگا کیا ہوگا یار نمگا سرولی ہوئی ہو چرک دی سر کو سر مطلب سرخ اس کا مگر دی اردو آئی تم نے مرغا سرخ کر دیا سر کو سمتلا مطلب سرکڑی سرکڑی تشی ہے مطلب مسالہ سرکڑی دا ہم مسالہ اور ہم فارسی میں فرائی چکن کو ہم کہتے ہیں مرغ سرخ شدہ بلکل سرخ شدہ سرخ شدہ میں نے پورا دیم لکزم ہوں گا پرن ہاں رنگ سوری گا نا زگورت ہوئی ہاں آگے کلا تا تڑکا اس کے ذریعے سرخ شیان پھول سر رنگ پیدا کئی فارسی میں فرائی کو کہتے ہیں سرخ سرخ ہاں سرخ شدہ سرخ شدہ اور کیا ہے ہمارے ساتھ اس کے ساتھ اور زیڑ شدہ کوئی ہے بھی زیڑ شدہ کوئی یرکان چوالی یرکان شدہ ونگز کڑائی بنائیں گے ونگز کڑائی پہلی بار بنائیں گے ہم ادھر آگے کے ٹماٹر باچو ٹکدلے مرچے کے باچو زیرہ باچو سپیر کے باچو ہس بزے کا مال کا باچو کڑائی بچوڑن دی دا ڈرم سٹک دا آگے دا پرے دی اس کے لیے ہے اور وہاں پر کیا پڑا ہوگا رول رول دی دی اور وہاں پر ایک کلر پر سیلٹ چھوڑ دی سیلٹ ہاں صحیح بہت شکریہ بہت شکریہ یہ سب جو دیکھ رہے بہت زیادہ سب لوگ مطلب سب چیزیں جو دیکھ رہے بہت اچھا ہوا ہے اور دوستہ عزیز قسم کے دیدین چیزیں کہ عمران جان برما جور کرتا بودن خیلی مزدار معلوم میشه و باید بر افطاری یک کمک منتظر باشیم که ببینیم عمران جان بر ما چی
جادو کرده زبردست جی او بالکل زوم په انتظار یم ورچ اوس خو چکول نه شو بله بله چکول نه شو افتاره په انداز او ټول نه غټ نن چکم تاسو بار سرپرایز ای وایټل جی وایټل چای بالکل داغي طرف نه چکم بایک دے نن بداغي کور اندازی کیږي تاسو سره اوسم وخت ده خپل نامی سره اولی کوي چې د نن هوست څوک دی لا د هفتې د ورځې هوست څوک دا دوه کوشن لا لبیک یا رمضان کی چې څوک هم تاسو هوست وایي هغه نامه ولیکي اور اواز وایي مونږه واتس اپ نمبر تاسو ته مونږه ښایو چې دا واتس اپ نمبر دی په دې باندې را واسته وایي اوم نن به لکی ډرا کیږي اخري لس منټو کې او چې چا بایک راووتو بس داغه بایک راووتو لکه بس داغه شو کنه نو خیلی خوب و شما دوستای عزیز قسمت سرزکی گفتن میتونین امی بایکی که در اینجا هست موترسایکلی هست میتونین ایره برنده شوین و همچنان امروی خود ببرین خانه بله؟ او جی او ار ورز یو بایک سباه با هم کراندازی بی بلا ورز بم بی اغین بلا ورز بم بی او اغین بلا ورز بم بی نو دا ام دا غصه او که دیشی پا کچه تا موترم راشی بله و همچنان دوستای عزیز قسمی که شما پیش از او گفته بودیم و تعریف کردیم از مهمانای خود همراه ما هستن آقای صافی با ما هستن دیگه یکم که میخواییم همراه شما گپ بزنیم درباره کارتان در افغانستان و همچنان شما چقدر وقت شده در پاکستان آمدین و چی از تجربات خود بگوین که چی مثلا تفاوت بین افغانستان و پاکستان و روزایشان هست کمک بگوین بر ما مادر ډیر زیات ستاسو لیدون کوریدون کو ته بل خصوص ای وی ټی پروډکشن او ریکارډینګ ټیم نه ډیر زیات مننه جزاک الله بل خاص نه ډیر زیات مننه چې موږ ته انویټیشن راکړو افغانستان کې خو په موږ خپل اسلام رئیس دفتر یا ډی جی سټاف د منیسټر فینانس چې وو هغه ته زموږ ډیوټي هم دغه وه چې موږ دغه ټیکس او ریوینیو راغونډولو بیا ټول افغانستان ته هم بجټ جوړولو بیا به هغه بجټ خارجانو سره دغه په ارتباط باندې نو دریم قدم کې پاکستان کې تا خو موږ ته کله دا حالت هلته چینج شو نو دغه راغلی وو او فی الحال دلته بس ژوند کوو وخت تیرو خو په دې خوشاله یو چې موږ خپل پښتو ژبه هم دلته پښتانه سره روزه چې ته مګزره دی انچا روزه خو موږ ته نه تاوا موسم یخ ډیر نو الته د شربت او د شاینو ضرورت نو او روټین د سړي پورا باندې ته نه خوځه کېدله خو دلته د شربت او خوندونه ما ذایقې ډیر زیاتې مزیدار دي نو موږ ته تاسو خبره دا کوي زمونږ یو مرګره او برنګ تاسو خو به پیژنې ډیر ډیر بد نرشته ډیر خسته انسان دی نو برنګ ماتی چې د شملو نه بغیر زه تصور نشم کولای دلته او یو دومره دیک شملې جوړ کی او یو دومره واوره پکې واچ او ورج ما دا دست ته څه کې فیشن ډیزاینر لبر راشو جی سبا فریدی السلام علیکم ونس اگین جی سبا کلر سٹارټ واغشتو ولې سٹارټ واغشتو 2017 کے ایز اے ڈیزائنر ما ایڈمیشن کرے اور اگن لائک ریسنٹلی ما تے ڈگری میں لاو شو جی اور کرنٹلی چکم دے کلیکشن بند کار کی گی لگا دے نو کلیکشن ان شاء اللہ سون لانچ کی گی اور اگن علاوہ چکم ایکچولی ما سسٹر دا آشیز ما کے او کتو چدا ما کے گاڈ گفٹڈ دیٹ کین بی پالش ود دی پیسج اف ٹائم نو وی آئی واز ایکچولی گوئنگ ٹو دی آرمی Even the admission hum shave but she was like na you are not a person she will say okay fine zakum da ka you always have argumentations aur akshan chi shuzna vista hamesha no ich da ta ke natural am de aur ta ke natural guards ki da count ki gno ich laada shada bade ki dera mah ke laada she no she insisted agna pas laada ma admission wa gashto no alhamdulillah ch sumra hum zam projects wagara she vidi collections she vidi no akh ke ma chi ko ma idea wa there was nobody ch the idea even same hum wa that was creative. What was that? So, like for example, one of our dresses that was experimental. Experimental dresses, jode ke people were coming with newspapers, sare judol, leaves sare judol, dry leaves sare. Like some people were coming with plastics, away sare judol. And I was like, I'm gonna make that with plaster Paris, and I made a whole dress of plaster Paris, stones and leaves. And I used, that was actually there was a side scene.
اور اغه ماغه د پاسه جوړ شوو نو اغه زيب سره کولا وي دي شوربیا دوباره اغه دوباره وی اړه جی نو اغه بڑے درنه مو جی چا کړو اغه ګرځي دوس نو دات واز نات دات هوی کز داغه ویټ ما کړو لیټر اون دات واز لایک 3 کی جی 3 کی جی 3 کی جی اغه موږ سم چولې 3 کی جی ایگزیکټلی نو اغه لیډ چې کوم دات واز تھن او اغه ما امبلش کړو بیل لیټر ود سٹونز اور لیټل کوم پیسز وی آی ریلی اپریشییټ دیس از سمثینګ ویری کریټیو Dress made of plaster of Paris and stones. MashaAllah. Grand Gadhin ki alu yo break ji. Ye wadu ki ba. Inshallah, biara usta se podan de. Labbaik, ya Ramzan. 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 Labbaik, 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 ya Ramzan. Ramzan labbaik ya Ramzan labbaik ya Ramzan labbaik labbaik اغه ډېر بختور خلک دي چې خپل مفتاری کړي دا او نور مسلمانانو باندې مستفید کړي دي نن پنځشتم رمضان دی او نن تاسو وګورئ چې سبا د اوشتم شپه ده په خاص وګه باندې زه به تاسو ته یو ریکوست کوم او هغه دا دی چې سبا د اوشتم شپه به موږ سپیشل پروګرام بدل تکو موږ سره دعا کې شامل شي نه نیم بجو نه والا شپې نه نیم بجو نه والا تر یو لس نیم بجو پورې به مفتی عبدالرحمان صاحب دا پروگرام کنڈکٹ کی او گرانو کتونکو دیکھ یو خبر صرف تاسو ته کوم آغا مسکین لاچار خلق چې کم توان نه لري د افطارې لا توان نه لري د اختر د کپړو د جامو د راشن هغې سره دې پاتې ورځو کې امدادو کوي ګرانو کتونکو تاسو به ګورئ چې شاپنګ پلازاز کې خلک ګرځي او دومره دومره شاپرې نیولي او اکثر هغې سره یو ماشوم مسکین یتیم لاس هغه تینه غواړي که نه بله نو واله واله څه ناڅه ورله واله خبره ختمه بیا اکثر ښځه به دا ووایي که نه چې پرېږده دا ټول پروفیشنل دي که نه دا یاره چې سم دي یو ته په هغه نیت باندې ورکوه چې ستا زړه نه صرف الله د لار کې د پیسې ورکولو عجز به وي دیټس اټ نور الله پوه شه او دغه نظام پوه شه یو انسان دومره زیات مجبوره کېدی نه شي چې هغه چاته لاس خور دا ډېر لوی همت غواړي دا هر یو انسان نه شي کولی زه به مړ شم د ولګې خو چاته به داسې ونه کوم انسان دی که نه یو کس هم داسې نو ځکه زه یم چې ګرانو کتونکو اصغر طرف ته به ورشو اصغر په ړومبۍ ورځې نه دا کار کوي لګیا د اصغر څه ترتیب هم جوړ کړی دی مهرباني زما چونکې نوم اصغر خان مومند دی او زما تعلق د پرایوینس لوتی اسمبلی سره دی د پرایوینس لوتی اسمبلی چې څومره هم ممبرز دی هغې په آل ډیسټریکټس کې چې کوم دی هغې خپل اکټیویټیز کوي ولنټیرلی د پرایوینس لوتی اسمبلی نن سبا تاسو څه یي پرایوینس لوتی اسمبلی چې کوم دی دا جی په درې سیزونو باندې کار کوي نن سبا تاسو کوم پوسټ باندې دا هغې چې سوشل ویلفیر او سپیشل پرسن دا هغې فوکل پرسن ډیر ښه ډیر آل کے پی کې خادي رمضان کوم څه رمضان کې خوجی منګه درې ډیسټریکټ منګه ټارګټ کړی دی چې پای کې پېښور دی ډیسټریکټ 400 او ډیسټریکټ مومند دی پای کې تقریبا 220 فیملیز ته موږ فوډ پیکیجز ورکړل ماشاالله هغه کې چې کم دی ډیسیبل موږ پس پریټی و داګه نه چې کم دی بعد ویډوز دی داګه نه بعد چې کم موست ډیزرونګ چې کم کډز دی هغه ته موږ 220 فوډ پیکیجز ورکړل جی پای کې واه واه پای کې اټاوا گی چینی دال مختلف تقریبا 15 ائټمز جوړ روزانه زستا سو پکچرز ګورما او روزانه ډیلیټ کوم تنګ شو نو ډیر اصل ما غفلا نو دا کې دومره پکچرز راځي مالا یو طرف نه بل طرف نه یو ګروپ نه بل ګروپ نه اظهر خان دلته د افطاری ورکې دلته ویل چیر ورکې دلته دا تاکت شي کې یو جز منګه یو جز منګه دغه راشن پیکیجز منګه دغه یو سیګمنت دی هغه سره سره منګه سیکنډ یو سیګمنت دغه افطار باکس دی افطار باکس جې منګه ریګولر چلو هغه په درې ډیسټریکټو کې مختلف چې کوم پبلک پلیس دی کې منګه جې ریګولر چلو نن هم کار چاته حواله کړی دی بالکل جې هم حواله کړی دی او کنه زموږ د لاس چرته ناغه ونه کې په منګه بټول غونا نه جز منګه ټیم ممبر د سم سره موجود ناس هم دي او باقي چې کوم نو موږ تقریبا 12 ممبر د نغیال لري چې کوم د کار کوي دغه سره سره جز منګه یو ثرد چې کوم سیګمنت دی هغه
عید پیکیجز دی پاغه باندې کار روان دي تقریبا 65 چکم ڈسیبل او کم چکم دے اورپن کڈز دی هغه ته بجې د عید پیکیجز ملاوی یار کلیم جوړی دی ګرانو کتو کتو کتا سم یا چی زمګا اورګنایزیشن دے ساوی پنامه ماندې او ساوی هم دا مسکینو یتیمانو نادارو او خلق چکم د سیلاب زپلیو چکم زلزله زپلیو دا سه خلق چکم توان نه لري یغي مدد کوي لګیا د همیشله او موږ به ان شاء الله اصغر خان سره یو ځای به داسې څه پروګرام جوړو چې نیکسټ راتلونکي کال پورې یو کال یو ایم او یو داسې ساین کړو د سره چې موږ به ٹی وی پہ بھی ساتھ سرا ددی بم کار کی اور زمون بم بالکل کار کی مم دخل کو خدمت کو دیوم mm-hmm. دخل کو نورم خدمت کی ڈیر ہے یار بالکل ڈیر والے والے ہاں اوکے استاد ملمان ڈیر چپ ناستی والے وہاں چنان میں خیم دوستے عزیز اول دو تو فرشتہ کا کام رہے ما ہستن دو تو مہمان کا خیلی قندول ہم رہے ما ہستن کہ میں خیم اور بر شما معرفی کنم بریم طرف نیلوفر جان و همچنان سمیہ جان سلام خوب هستی سلام سمیہ جان یک کمک بلند گپ بزن یک کمک بلند گپ بزن سلام خوب هستی؟ به برنامه ما خوش آمدی خوش آمدی خودتان نامایتان رو بگین که چی کار در کدام نامتان رو بگین و همچنان در کدام سنف درس میخونین ایره برما بگین اول از نیلوفر جان شروع میکنیم نام من نیلوفر است من در سنف چهارم در پاکستان درس میخونم خب خب از کدام زبان یاد داری در زبان های دیگه یاد داری که بگویی؟ بله اردو یاد دارم پشتو انگلیسی و هم فارسی خا نو تو سلورم کلاس کی استا فیورت سبجکٹس دے کما تا ساينس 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 دی ولې کوخ دی وای ساينس بیکاز ساينس از لو آی لو ساينس یو لو ساينس یو لو ساينس بس آی لو ساينس بس خبره خاطر ته پکې چی شې نور تاسو کې یو لو ساينس وای زدم نه پریدم وای because science has diagrams and for body good ډاکټر جوړې دل غواړې ته ما ته پته ولاګي چې تا کله وې لیکنه یو لوف ساينس دټس ویری نایس یو ګډ شابه سمیا جان هاو سمیا تاسو وچ کلاس کم کلاس کې تاسو مایک ورکی ولا نیلو مایک هسته پېښه ہاں مائک سٹے ہاں اس کے پاس مائک ہے جی نیلو ون کلاس ون مائک ون کلاس کی او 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 ون کلاس اس کا کم سبجیکٹ کو دے وچ سبجیکٹ ڈو یو لائک انگلش اردو اول انگلش انگلش اور اردو انگلش اردو بہت سو دے لینگویجز کو خدی کنا یو لو لینگویجز زبان اور خوش داری نے چرا انگلیسی رو خوش داری اول بگو انگلیسی رو چرا خوش داری خب، بر ما چی آوردین؟ من شنیده بودم شما بر ما گفت آوردین، توفا آوردین خب، اول از سمیه جان میپرسیم چی بر ما آوردی؟ پای خب، پای ما آوردی؟ خب، ایلال بر ما میتونی بخوانی پای ما؟ خب، شروع کن یک دانشا Two little hand, two clap, clap, clap Two little feet go tap, tap, tap Two little eyes are open wide One little hand go side to side Wow, क्या बात है क्या बात है वेरी नाइस वेरी दुनिया सब तरक्की करे दा उसनी चिकम माशाल्लाह जनरेशन है ना राइट फ्रॉम द बिगिनिंग लाइक she might be 4 5 years old kana 4 year bhai aur super bright the sumra matlab pa khabar puigi kana mu khuna puidu kana zaki bhai da ho hai hai ayo ta ta gora bas laadi buda shu kasam de is dim te jod na laad bas buda gan shu da khair sara kho bas di te che gurum khushali ku che ainda nasal mashallah de kam de ani ta usta milk field um pro te jami shiri pro te wo khader kam de bale imran bhai ta su bati khwara udi bia kha اول وہ مل فیلڈ طرف تراو شما خیال دے کنا مل فیلڈ طرف تبرا شو پای نی ہا جی لالے سبا دار تا وئی چ کور کی چا اعتراض نہ کر چ تاس وچ فیشن خور در تا وئی چ فیشن تاس وئی زم آرمی تا خور ویل چ نت لاڑا چ فیشن ڈیزائنر تا ولے
Actually, I'm the youngest, kana. Khada zaka. Or secondly, stubborn. I'm like, chiza sa huem. Agasi am ki guna bas. They have stubborn. Ne der zyada. Start nahi mili de chuba. Chiza cool dia same kawal di. She have to do that what she wants. Nusum bara rura khoyen de sumrei. My two brothers thi or agna pas salor sister di am the youngest. MashaAllah. No, dara ta hoi chi status masters di ki pura de fine arts ke. Ji. Ustasu, you are going towards collection. Ji ji. Pas bhi aisa plan brand launching de sir no che brand launching mein bhi ji ji brand launching wish no starting ke clothing bhi agna pas bhi further accessories bhi pakke aur bhi brand chikum bhi naam se soch kare da zain ke for now ko naam name chikum de agar na she disclose ke de kada agar registrations wagaira ki bhi ji ji no agar registrations la shavi na di agar process ke jo abhi ke lag time lagi she is very clever Yeah, she is. Ma khoil jode. She is very sada. Na na sada na de, mashallah. Nan sabha khudir chalak khalak. Khubiyan bapa sir. Aur sara sara stubborn mein yeh mein kara. Aur stubborn stubborn hoza kare tool na vodu kira. Tool na vodu kira. Lad bhi dekha. Mehmana mein unje shishtan mein khaim bapa sir ke awal as Taib John, baad as Fawad John, wa baad as Safi John ke دفتری زیاده چرا خوش دارن؟ یه غذا خوب می باشه که شما مثلا منتظرش هستن که امی دفتری باشه دیگه امیر آقا اول از طیب جان میپرسیم دفتاری دفتاری یا غذا رو بودین سپخپل هم بخوری شکنه ارسم خلق بگیری یا غذا رو بودین که همه تو خوشش دارین دیگه نه از خود سه دیر چخنه شم پخوالی خولک نه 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 از پخته کدن نمیگم چیزی رو که خوش دارین بخورین بخوردن خوش وش خو دغه د گرمی موسم ده د گرمی موسم کې زیاتره منګه د شربتونه او موږ ورته شړومبې وو د دسرا ډېر زیات علاقه لرو او موږ هغه دومره اوس کوچې خېټم ډډې وړې پړسېدلې بیا پراتی وو افغاني پلاو افغاني پلاو افغاني پلاو خرو خرو ور سره شربت یې سکو نو هغې کښې بیا چېرته سړی خوږې دی شي که څنګه ته یې نه لږ خورو ډېر نه خورو اچھا صافي بھائی تاسو وایي بیا راځم زه خپل ملګري له تاسو څه کوئ او ز خپل آشن داغ کوله شم زما خو داغ داشت پیشتی میاد داغ سیخ داغ داغ چه سیخ خپل داغ خجوره ما سیخ سیخ کباب شو آو داغ خپل خجوره ما آو اوس خو پاکستان چالی دشتیا خبر تو کم داد ما سندل شربت دیر خواهی دیر زیاد نه سندل کلم بجام افتاری و کم زما شناگری تال تداب دوستان ما سری ار ما خام اونجا زوال تا سندل شربت سکو ضرور ماشاءالله زما با خپل دیر خواهی گیاد سندل داغ ارمان مونگا کابل کی بردیر که وچی سال تا داشتن در داغ دایخی نیشتا تیستونه دنال دا خو باز دونا پراکون زیاد دی نو باس دنیا تا مونگا خواست کوچی دا افغانستان مرستو کی دنیا تا مونگا خواست کوچی افغانستان کی زمگو سمر رونا خواهن دیدی اغید پارا امداد هلپ داد بینگ پاکستانی زمیما بینگ برادر آف مسلمز بینگ برادر آف افغانستان اور انسانیت پہیز زویمہ چی ہلپ تیم دیر زیاد تلتا سخت روانہ دا نن سبا روجہ دا او دیش پورزو کے خود دیر زیاد ضرورت ہے چسو کم زمان آواز آوری اگی سر بدتو پی تاسو ملک فیلڈز کے والے والاڑی why are you standing in the milk fields because something is going to be ready okay here yeah لکا مثلا سا ہاں تو اس طرح ہے کہ یہاں پر میل فیز کا کاؤنٹر ہے تو ہم عمران سے پوچھتے ہیں ہم عمران سے پوچھتے ہیں کہ ابھی آپ کیا بنا رہے ہیں یہ کیا چھری کیسے پکڑی ہوئی ہے یار تو ڈرا کیوں رہے ہو ولیم یار ہے ظالم علاقو آج ہاں صحیح ہے مگر امرود کاٹنے کے لئے بھی چھری چاہیے اچھا آج امرود مل شیک بنائیں گے او وہ بھی میل فیز کے ساتھ ہاضمے کے لئے ہاضمے کے لئے واہ اسے ہاضمہ بھی آ جائے گا بالے اور افطاری کا مزہ بھی آپ کو آجائے گا انشاءاللہ بدون شک بدون شک وہاں چنان ملک فیلڈ سے اچھا اول ای امروتا را میگیرن میدہ میدہ میکنن میدہ میدہ میکنن بالے دا خو مونگا غیتا ہوئی چھے میدہ میدہ رازا دا خو میدہ میدہ باران چھو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کو کاٹتے ہیں کاٹنے سے اچھا کرش ہو جائے گا ہاں نا پھر اس کے بعد ہم ڈالتے ہیں کیا امروتا اچھا ہانیہ پتہ ہے کیا ہے مجھے یہ بہت اچھا لگتا ہے امرود ملک شیک لیکن میں اس سے جو وہ سیڈز ہوتے ہیں نا اس کے وہ میں نکال لیتا ہوں نہیں وہ تو کیا ہے فائدہ خسر جو مغا ورکی کا نا خزمہ نہیں خوخ کا نگا چھے تو اس چھے تو اس ملک شیک اس کے سبا اور اگدم اگا سیڈ دیرا شکھ لکے خواہ چینی پکے شپک
شپق چمچ چینی بوا بیا خو دیدا پارا جامی شیر وغیرہ ہی خوی خو چ شیکس وغیرہ بھی الگ آرام سے رس کول والا چیز کہ یوزلی منگا کے ڈرائی فروٹ سم کٹ کو کرش ہوا یم بریک والا زڑ گیا اخلیو لنڈ شانتی دما چرت مزے منگ سر سے پروگرام لبیک یا رمضان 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 لبیک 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 یا رمضان رمضان لبیک یا رمضان لبیک یا رمضان لبیک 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 یا رمضان دوباره خوش آمدین دوستای عزیز قسمی که دیدین پیش از ما گرفتیم چرا امروتا را میده میده کردیم بعد از شکر انداختیم مثل که بوره میگیم بوره را چقدر انداختیم یک کاسه هایم جو پر بود را ما انداخت دیگه بعد از او یک کاسه ملک فیل بچو و حالا ملک فیل بچو خیلی جای بله واچو واچو پرتیم کلگی شب پرتیم کلگی پرتیم تو جای داره پرتیم بیا وره با مچو واچو آگن وره با مچو و حالا میریم طرف بلند کردنش عمران خان ویل دن یار Thank you sir یک دو سه بزرگا خیست در رمضان لگه جاو هانیا و عمران موند بارا دومره زبردست شیک تیاری لگیا ده دا خیست دو گوری نارمال روزو که نی نارمال روزو که تا کول سه دفعه کرد یک دفعه دو دفعه سه دفعه بس خلاص آه بله او هانیا نارمل روزو کی تو کور کور کی ہوا یا کرے سندل شربت جوڑ کو ولے چ چل دے سندل شربت جوڑ بوجھا صفا خبر دا روجہ کی تو ورت چ سمے چ س او بالکل جوڑ بس جوڑ ہوئے سڑے یاران اختر نہ پاس تی بیا پتہ لگی چپلا در پاس رو واسی آئیڈیل لائف ہی ہاں اوکے جی قسم کی دوستو عزیز دیدن ملک شیک ما تیار شد بر قسم کی دیدن از امرود جوڑ کن امرود انداخ شیر انداخ و شیر ملک فیلز خیلی خوب میشه و حالا بریم دوستای عزیز چرا اودر چلته جام شیرین قرشی جام شیرین کی طرف جی تو ہو گیا بالکل گرانو کہ تم کو تاس ملک فیلز کو کہ تو خوش جام شیر زم کے بل سپانسر دی ډیر زیات کلوز مون سره ولی چې هر رمضان کی مون سره ایږي جی خیل خوب جام شیر کی مون نن الایچین شیر بجوړو او پای کی بجوړو جی चीनी में हल्का नहीं था पेयो की हाँ जी पेयो की यह यह भी इंशाल्लाह देखिए चीनी अचोले था बस मैं कि दोस्तों ऐसे इस दिन मोबाइल शिकार अंदोखता वह हाल और शोर में था व शोरन याद इलायची बाले शीर बाचू जो मिशीरी ने कि आज हेल जोर शुदा उरा मोबाइल शिमंदासन हम इसको हेल कहते हैं फारसी में इलायची को इसको क्या कहते हैं हेल Hell. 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 Hell na hell. What the hell? What the hell na what the hell? Hell. No, no, it's just hell. Ha, ya, lam, hell. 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 Dawur. It's a beautiful name, ji. Dawur, abu zamunga pa information ki mizafa ki ki hell chi wai ilaichi ta. Mm-hmm. Au da hell na de. Aakhir mein mujhe peace bhi dena. Dena hai, peace. माशाल्लाह हाँ जरूर लेकिन इस इसको इलायची शरबत तैयार हाँ इसका फायदा जरा बता दे प्लीज इमरान भाई हाँ इलायची अगर दूध में अच्छा इलायची पाए कि वाच में ना यो खेटे तो पारे जबरदस्त सर जी देर जबरदस्त आ गई मरेदा पारम खाई और द खुले अच्छा खुशबू द पारम आओ जी ये कि खूब खुशबूइश वाकन खुशबूइश नजीर ना दारा वाकन हम ये लम के जोर में को دیگه همو بویش انسان هم میگیره و خودتون که خبر دارین هل که هست یک بوی خاص را داره و در چای که پرتیم و حالا همچنان ما شربت هم امروش جور کردیم و رنگش هم خیلی خوب یک رنگ خیلی مقبوله گرفته نه اوقدر تیره است و نه اوقدر مثلا کم رنگ است که فامیده نشه خیلی یک رنگ ملایم است ولی قسمی که دوستای عزیز دیدین ما از ما شربت ما تیار شد که امروش شیر انداختن شکر انداختن و همچنان جام شیرین که از الایچی زبردست ویری نایس خوبات بایی تا ریکوست کو ما دا یو نات چی یو بل نات رات ہوئی لا حمد رات ہوئی خوبات بایی تا بایی از ما سر دا خوبات بایی اغم موجود ده آل ریڈی چی تاسو گوری رازی چو گرو دا اغی ویڈیو گرو بیا رو ستاسو کولانده بست
بله حمد وکتو زمغه فوا جان پواز کی فوا جان ډیر خسته یار ډیر مهرباني بدون شک وخان دو کلمه کی دغه سیس مونږ ریکارډ کړو اور ریلیز دی اوس کو نه ریلیز خوده اون ایر دی ها کتا سو زما ریکارډ ګوري زما کیریئر ګوري شو بیس زما چې کوم رومبه ټریک ته هغه AVT خیبر نه ریلیز دی بالکل او تر اوسه پورې چې څنګه زما ریلیز شوی دی زه ډېر کم کار کوم زه بس لیمیټډ کوالټی کار وشي دغه فرست ریلیز چې کوم دی AVT خیبر نه دی بیا ریسټ اف دی ورلد ماشاءالله یار آی ریلی اپریشیټ یور افورټس ویل ډن برو ویل ډن نو روزی په حالت کې ریکارډینګ مو کړو د دې حالت را لږه پروټیکشن لګ بیزی یو بیسی فری شو مایل چې د غسیس پکار دی ویټی خیبر ته هم ضرورت ته چینل ته او رماتم پکارو نو بس بسم الله مو کو الحمدلله ریکارډ مو کو اسلام آباد اوکے جی یو نات اورو نیلو فرنا او بیا بزو بریک ماند جی نیلو فر نیلو فر بیا نات ریټ کای مو تا ډیر خستا نات یو چوز کړه دی جی نیلو فر پلیز سلام اس پر کہ جس نے پادشاہی میں فقیری کی سلام اس پر کہ جس نے زخم کا کر پھول برسائے سلام اس پر کہ جس کے گھر میں چاندی تھی نہ سونا تھا سلام اس پر جو سچائی کی خاطر دکھ اٹھاتا تھا سلام اس پر جو بھوکا رہ کر اوروں کو کھلاتا تھا سلام اس پر جو فرش خاک پر پرچاری میں سوتا تھا لبیک یا رمضان لبیک یا رمضان لبیک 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 یا رمضان یا رمضان لبیک یا رمضان لبیک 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 یا رمضان رمضان بیا زل بیا ساسو بوڑان دی حاضر یو بوک سره ډیر خسته ملمان نن ناس دی اصغر کده هغه خپل شوبه کې خدمتگار دی د ماشوموالی نه تر اوسه پورې کسب دا نو بالکل ډیفرنٹ فیلډ دی شی از فیشن ډیزاینر ماشاءالله اینڈ ویری انٹرسٹنگ پرسنالٹی اینڈ میں نے سنا ہے کہ صبح کو فارسی بھی تھوڑی تھوڑی اس طرح آتی ہے تو چلو تھوڑا سا بات کر لیتے ہیں بات کر لے یا نہیں آپ اس کا میں جملہ بتاتی ہوں اور آپ اس کا میننگ بتاتے ون پوائنٹ دا بگینر صحیح ہے میں آپ کو ایک جملہ بتاتی ہوں یا ایک ورڈ بتاتی ہوں تو آپ اس کا میننگ بتا دیں ٹھیک ہے من نان میں خرام چیخوردی نہیں اس کا میننگ بتا دیں پہلے اس کا میننگ بتا دیں من نان میں خرام کیوں نہیں کھا رہی ہیں آپ نہیں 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 میں نہیں کھا رہی سوری میں نہیں کھانا کھا رہا ہوں من نان میں خرم وای چې څو خورم هغه ته پاتې یا خو لخري نه هغه ځکه خودم را کمزور ده ځکه من نان می خورم او برنګ نان می خورم بدرنګ نان می خورم ابھی آپ یہ مطلب فارسی میں بتا دیں کہ میں چاول کھا رہی ہوں کیوں نہیں فارسی میں بتانے سے کیا ہوگا مطلب مطلب چاول زیادہ ذائقے دار ہو جائے گا اس کو کتنا آتا ہے اچھا جی نہیں مجھے بالکل اس کی بگننگ جو مطلب کہاں ہیں کیا کر رہے ہیں وہ والی پتا ہے کیا کھا رہے ہیں چھوٹا چھوٹا اس کا پتا ہے کہ چی خوردی وہی ورڈ بتا دے جو آتا ہے پتا نہیں چاول کو اسپیسیفکلی کیا کہتے ہیں بٹ برنچ برنچ خوردی برنچ خوردی اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے چاول کھایا ہے وہ تو کہہ رہی ہے کہ وہ ابھی بگنرز میں ہے نا بگنرز سے آپ اتنے مشکل مشکل پوچھ رہے ہو صافی صاحب دار آتا ہوا ہے چتا دا پخلی ولی شروع کرے ہو لکا اور اندارم زورا ورا ہوا چا چلو دا پخلی دی ولی اوکو دا پہلے زل چی دا پخلی کول چا چلو لکا کور کس جگڑا مگڑا شے ہوا سو در نخپلار چا چلو ولی بتا مائن چا قیامت چتا پخلی کول دا خو با خپل شوق اوس دا نه شوق والله که په شوق کې شوق ته مان نه باسه پدی کچن ته والله کې وکم زنه نو زمانہ
بل دا خپل لاس ټیسټ خپل مزه کړی نو الله کې خون کې تر دې صحیح خبره کې صحیح کیسه راته و نو هغه وخت کې خو چې دغه شمو مې خو مشنوان چې مشنوان نو چې نام دا امو کې بسیار کوم نه سمور مې خو نه خو دې کې خو دوا خبرې دی یو خدا دې چې عبادت د اسلام نه غنه خود سره کومک کول پخلې کول سبحان الله اسلام کې شته ده دا کوم پیغمبر صلی الله علیه وسلم کړی خپل خود سره او یو انسان خپل خواهش می چې خپل لاس باندې اوسې جوړ کې وغه بخری خو هغه هغه دغه سوچ چې څوک دغه کوکینګ کوي دا هر څوک نشي کول دا ډیر زکی خلک وی لګه مطلب او زکی خلک وو چې ریزن اپ مطلب سوچته اس کے بارے میں وہ نہیں ہے وہ ریزن ہاں وہ بالکل نہیں ہے نو تاسو ویل چې دا دوه خزي دوه خبرې دي مېن کوي دوه خزي دا دوه خبرې تری دي تری صافي سیف څه شي کې دا نو وای کنه صافي سیف څه وځو چلو اپ بتا دے اپ بتا دے نو خو یو باندې کړه زه شکر دی الله دریم دا دې چې حالات یې ټایم چینج کې دي شي او انسان د لوګي له توګه شي مړ کې دا دا و دې چې روزه په خله ما قسم دې قسم درته وړې چی یو انسان بال کې دام دې چې استطاعت دي کنه استطاعت او هغه د سعودیا د بچا عمر استطاعت نو بیا وکا هغه نه لا او یک اور بات جو مطلب ببینن چه قدر دخترا و خانوما که هستن واقعا با صبر هستن واقعا شما باید در رمضان مخصوصا خیلی احترام زنا رو بکنین به خاطر که هم روزه میگیرن هم خانه را جمع میکنن هم متوجه مرد و زن هستن و همچنان متوجه اشتوکا هستن غذا پخته میکنن کل کار خانه را میکنن زه خو سلام کوم خپل خویندو ته قسم ده په دې روزه کې دومره سختی برداشت کی دومره ګرمه کې لاړ شي تاسو د 10 10 ډیش جوړ کی او بیا هم په کې داسې کم بخت دی چې هغه دا چې شي دې پخ کړ او ته تا وګورم مانا یو چې دا خدای ته دا کارونه حجی او کې جامع شیر د سرخوانه لګي دو هانیا bale bale and مونږ سره سس دي دي کې جی رومبه مونږ سره سس دي جی سیور پلاو سیور پلاو اس کا نام تھوڑا سا چینج ہے میں نے پہلی بار مطلب میں سنا ہے غریبوں کی خوراک نہیں یہ غریبوں کی لگ رہے آپ ذرا دیکھیں یہ تو بالکل غریبوں کے نہیں لگ رہے نہیں مطلب اگر آپ پیسے سیو کرنا چاہتے ہیں تو یہ سیور ہے ہاں یہ اصل میں میں ابھی نہیں بتا سکتا یہ سپانسر ہو جائے گا پھر کمرشل ہو جائے گا لیکن نام اس کو وہی دیا گیا اس کے ساتھ پھر چٹنی ہے یہ ماستو کی چٹنی ہے ماستو پہ پیجندل کرتا ہے ہاں نا کیوں نہیں تو یہ ماستو ماستو چکا اس کو ہم چکنی کہتے ہیں چکنی ماستو چکنی ماستو ہم اس کو چٹنی کہتے ہیں آپ اس کو چکنی کیونکہ اس میں یو کرتے ہیں نا اس کی وجہ سے اور اس کے ساتھ یہ سیلڈ کون سا والا سیلڈ ہے ایمی سیلڈ ہے یہ ایمی سیلڈ ہے عمران کا دا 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 عمران خپل تخلیق دے دے کی گازری دی دے کی بادرنگ دے کلر فل دے کی دا سلاد و پانی دی دے کی ار یو آغا شید ٹماٹر دی چیلے خوڑے شی انسان ہم خوڑے شی چلو میں ابھی فارسی میں بتاتی ہوں ٹھیک ہے اولش کیا اس پولا چی اس چی میں کہو اس بعد از بادرنگ اس کہو کہو بعد از بادرنگ اس بعد از بانجان رومی است بعد از زردک است بعد از مکسر مکس بانجان رومی و اوکی جی آقا آقا ورسره شو رولز بله دسته چیکن رولز دی کا ویجیٹیبل رول ویجیٹیبل رولز زبردست مرچکی کو نہ شو نہ شوت کنا نہیں اس شوت کیوں نہ شوت شوت میں نہیں کھا سکتا میں سپائی میں بچا ہوں خجی ورسره آقا شو دا کٹلٹس اور شامی جی شامی شامی کباب چکن کڑائی چکن کڑائی اور ورسره جی مرغ سرخ شده ڈرم سٹک چکن ڈرم سٹک دا دے جامی شیری پورا آغا دسترخان تا سر گران گدن کو او یاد ساتی نن با دا وائٹل آخری زلزتا اس دا واتس ایپ خیمہ دا او گوری جی دا نمبر دے اس ہم تا سو خپل نمبر نا میسج کو لے چی پل شناختی کارڈ نمبر مونگ تا میسج کئی دام دے رہا دا بالے او مونگا اس لک سات پس بریک دے بریک نا فورن بعد با مونگ دا وائٹل ٹی طرف نا تا ستا دا قرآن دازی اڑان دیکھو او گورو با بریک نا پس چا گٹھرے دا افٹر شورٹ بریک لبیک یا رمضان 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 لبیک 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 یا رمضان لبیک یا رمضان لبیک یا رمضان لبیک
جی گرانو گذر کو آغا وقت رالو آگیا وقت چه وائٹل چاہ طرف نا چکم مونگ سر دی وقت بائک والار دے داغی قرآن دازیو کو مونگل تاسولا ٹائم در کڑے ہو جی یو دو دری سلور رزی ما خیال دے دا افتی نا را شروع شی افتی دوار پیر نن چی شی دے منگل دے نن بود دے سلور رزی تاسولا بلکی نن مونگ ورس تاسولا در کا دا سی با نن دا وائٹل ٹی اس با قراندازی کی گی سباب ہم یو بائک قراندازی کی گی بل اور اس بیا نور بائک سی خواب ہو نور سپانسرز طرف نہیں رازی جنہ وائٹل دا بائک قراندازی شروع کو لیٹس سٹارٹ ون ٹو تھری نمبر دے دا دا دی نمبر دے جی آغا وینر چی پہلا بائیک ننو گٹلو ماشاءاللہ محمد موسیٰ خان دا دی نام دا جی ویل ڈن مبارک شدیر دا وائٹل او گرانو گدن کو یو ځل به تاسو ته مونږ وایو چې تاسو هم سبا د پاره سوال دا دی سبا هم د وایټل بایک بئی او سبا د پاره دا سوال دی چې نن دې شو کې هوست چې کم دی دا غي سنام لکه زما سنام او د دې سنام اوس ګوري یو خلکو لري ته بوتونه کوي مال خو کبیا هم زما نامه چاله ورزي وربږي دا ورسره څوک ده دا ورسره ټوک دا سو سبا پوری جی ماشاءالله زر تو یک الا پیدا مشم کلگی نام ما رو یاد میگیرن ها بله خو خو یو کار بکه هانیا دینه پس به یو بل ده هانیا نامه بنالو خ هانیا نو دا یاد ساتا اصلا چی اوس زستا نامه عالم لکه زتا ته هانیا و ما خلق کو ده پته ولگی کنه شما وقت گفتن کلگی رو معلوم شد که نام ما چی است نو هانیا ته داس ما چات اوکی جی گیفت ورک ما خیال ده خپل بله چې سمرم راغلی دی مننه ستاسو ډیر ډیر مننه جی راتلو فواد بھائی طیب بھائی او ستاسو ډیر مننه جی فواد بھائی ماشاءالله کالار طرف نه تاسو ته گیفت دی جامشیری طرف نه تاسو ته گیفت دی جی او ورسره ورسره دا فور می دا به تاسو ته گیفت کو جی فور می فور می پرفیومڈ باڈی سپری ار یو شیز پک صابون ام بگی دے او ډیر شیز نن ور ام بگی دی اغه ټول شیز نه جتا سن بدبو اخوا کی او تاسو خسته جوړی اغه فور می جی بل پر ډیر خډارې دا او دې سره یو وړ ډالې تعال در کوم ولې شت د دو نه د دو خو نه تر سره په خلیم کې نو ملکا د کوین اف ټیسټ دا به مور سره دی لور کوچیا مسالې مسالې تا د پار ډیر خ لري او ور سره به تاسو له تاسو ور چې ما د دنیا ټول نه بهتري نه دا اوریجی چې پاکستان کې وو تا تاسو ته بشر ته ملاوی کالار او دا یو یو اوریجی چې دا دومره دومره شي چې دا په خښ دومره دومره دا درو جن خبره ناغه شفق سره به یو ځای په خوې خجی ټیک شو او تاسو له جامې شي وای به هونه شما یو کمه کې آشپزی رو میاد بگیرین باز یک روز میمون تون میشم خو امزی شفق و همچنان از کالار نمیش بود بخیان بله تفل بی بی ڈائپر دا تفل بی بی ڈائپر باغلا ور کو جمع شما نی ڈیر دی سردا جام شیر جی بسم اللہ بله اوکے جی کلائیو شوز بیگز اینڈ اسیسریز دا بجی ور کو خپل دی وڑو کی مل مری نیلو فر لجی مل نیلو فر ماشاءاللہ یہ اس کلائیو بعد نیلو فر جان میتے کی بے شما بنی فرک دا سو پڑو دا اختر سنڈل یوش بخا او دا ہیلز بو ور کو دی ور سرا ماشو و برای سمیه جان هم هیلز دادن و زیر دارم از نامم بزیان دادن مونگ سر جی فارمی طرف نا تاز گفت جی سبا فارمی طرف نا تینکی سو مچ بله و همچنان ای توفه کس از طرف فارمی بر سبا جان است او ورسره ورسره یو زبردست سوټ دی که اوسم سوټ درزی جوړولې شي سبا نو بلو مال طرف نه
بلو مال طرف نه تاسو لپاره یو خسته خسته ګران سوټ بله باز طرف بلو مال هم ای سوټ مقبول بره سبا جانه غریب ملما دی او ټول نامیرم دی امیر زکه دی چې دی د خلکو خدمت کوي پزړه امیر دی دا کیو ان ان فلیورز دا زما خپل فیوریت دی زکه زوی ما چې زما د امر ګره دا لګ استعمال کی ورته پته ولې دا ورکو وهان چنان با اصل صاحب له سره ور سره دم واد کړه دی دلم ډایپرز ور کوي جی تفل بی بی ډایپرز ولا ور کوي جی جی بالکل تقسیم جی مونږ سره ٹائم دی جی مونږ سره دے دو منٹا جی ٹیلنٹڈ کیمرہ مین ماشاءاللہ اسیم ضرور خائے جی اور سره دی خوا جی فرحان ولار دے ډیر ټیلنټډ کیمرہ مین دے جی او خای فرحان او خای او شاته زموږ آفس بوایز ولار دی جی دوڑا اصغر او سلمان شیخ ولډان او الویز دیر فور اس جی عثمان امین تھینک یو سو مچ اور جی زموږ زبردست پروڈیوسر چې هر وخت دیزل فوکس آؤٹ ہم وو خو بے ہم زبر ٹول نہ خو پروگرامز کڑی دی حنیف بلوچ صاحب تھینک یو سو مچ غفار انجینئر جی ماشاء اللہ او ایڈیٹنگ مائی سوکو جی ایڈیٹر سوکو نن پرمان پرمان کمزور ہے پرمان کمزور ہے فرمان زم گئی ڈیٹر جی تھینک یو سو مچ جی اور ڈیر ماشاء اللہ نن ڈیر خستہ ٹرانسمیشن شو عمران خان تھینک یو سو مچ صافی صاحب تھینک یو سو مچ فواد جان تھینک یو سو مچ طیب جان تھینک یو سو مچ انیا جان تھینک یو سو مچ مائی بیسٹ باڈی نیلوفر تھینک یو سو مچ سمیا تھینک یو سو مچ تھینک یو سو مچ صبا تھینک یو سو مچ زڑگیا اور اصغر مومن صاحب ڈیرا منا نستاسو اور گران نگر کو خاص ہوگا مانے زمین عدنان اسسٹنٹ فیصل اسسٹ فیصل دا پارٹیر کلیپ ورلڈ فیصل اتا خو بس سب ادارتا ہے منو چتا سمر رسگولی خوڑ لی دی اور اقبال دا پارٹیر کلیپ ماشاءاللہ ماشاءاللہ دا ګوره زموږ دا ټول ټیم دی چې دیته اپریشیشن ورنکو دا کیږي نه دا ته چنن دمر خسته کارې په سکرین باندې دا ته چا تیار کړې ما ایرا برتن بگویم که واقعا از لیاقت شاهد و همچنان فرزانه و شازیه جان باید خیلی تشکری کنم به خاطر که این واقعا ما که میاییم در روی سکرین اقا مقبول نیستیم ها ها بلکل ایرا لیاقت شاهد و همچنان فرزانه و شازیه جان دا شکل دا خولو دی پا تیلی ما خدا نے دمرا خستہ جوڑ کی چې بیا زکی متاست سم شہزادہ ښکاری ماشاءاللہ تشکر دا هانیا دا او زکی ما خو نامې بزتا است نه خیما سبا بتا اس دار علی گی چې نن پروگرام زکی اوس کړه دے او کہانی اوس کړه نو دې نن پروگرام هو سو تاګي زوبا جی ټول بابا او زی وایو لبیک یا رمضان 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 لبیک لبیک لبیک